هر چاره په پیسه نه و خالقه زمونږ دا ژبه هم زده نه و خالقه حوره ښکلې و مزه یې راکوله خو ارمان دی پښتنه نه و خالقه مننه جي حوره ښکلې و مزه یې راکوله خو ارمان دی پښتنه نه و خالقه د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه و خالقه مننه جي د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه و خالقه یو لمر مخې و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه و خالقه مننه جي یو لمر مخې و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه و خالقه او تاب د سترګو دي په خپل باڼه خوري هواګانې دي د زلفو نه خواږه خوري او د عسکرو منځ کې بم څنګه راتېر شو خطه څه وایي چې دا ولس واښه خوري د عسکرو منځ کې بم څنګه راتېر شو خطه څه وایي چې دا ولس واښه خوري او سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شو سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شو مې کده ترورۍ دې اوس ځان له مازغه ځان به وینې کړم ځان ګرم را باندې لګي ځان به وینې کړم ځان ګرم را باندې لګي نور خو هر څوک محترم را باندې لګي او ډېر په معذرت سره یو شعر دی چې دا هلک دکان ته مه راولې خدایه دا هلک دکان ته مه راولې خدایه د هندوي زوی مرهم را باندې لګي دا هلک دکان ته مه راولې خدایه د هندوي زوی مرهم را باندې لګي مسلمانه یو سړی داسې رنځور کړم چې 50,000 درهم را باندې لګي مسلمانه یو سړی داسې رنځور کړم چې 50,000 درهم را باندې لګي کیفیت دومره نږدې ومه دروړې کیفیت دومره نږدې یمه دروړې د وجود خوشبو دې هم را باندې لګي یو غزل لکه شبنم دې راورېږي یو غزل لکه شبنم دې راورېږي یو بنده لکه غنم را باندې لګي زه په دې ماتو هیلو څومره جدا ژوند کومه زه په دې ماتو هیلو څومره جدا ژوند کومه زه د بارودو منځ کې للا ژوند کومه نیکه خفه نشي سبا دې اړۍ له نه راځمه نیکه خفه نشي سبا دې اړۍ له نه راځمه شپه د چا خواله وړمه یعنې سبا ژوند کومه مننه جي نیکه خفه نشي سبا دې اړۍ له نه راځمه شپه د چا خواله وړمه یعنې سبا ژوند کومه داودي غږ شپه د غزل د پیانو ماهره داودي غږ شپه د غزل د پیانو ماهره ویلي نن درله په دغه ملا ژوند کومه زه د سحر نه تر سهار یو خراب شوی سړی زه د یو چا په انتظار یو خراب شوی سړی اوس چې توبه کومه وناڅم او سم وناڅم اوس چې توبه کومه وناڅم سم وناڅم زه خو په ډېر استغفار یو خراب شوی سړی سان دې هم وایمه او یم په نڅا رنګ اخلمه سان دې هم وایم او یم په نڅا رنګ اخلمه زه د زخمي تقدیر نه جدا رنګ اخلمه دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنګ اخلمه دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنګ اخلمه او بیا به دې ښکل کړمه که څومره بې درکه کړي ځان زه ګورې کله سم د هوا رنګ اخلمه مننه جي بیا به دې ښکل کړمه که څومره بې درکه کړي ځان زه ګورې کله سم د هوا رنګ اخلمه څو ضعیفې لوپټې دي
مسلې تی جوړومه څو زوی فیلو پټې دي مسلې تی جوړومه که د مخ قوتې دې راکړې نو تسبیح تی جوړومه څو زوی فیلو پټې دي مسلې تی جوړومه که د مخ قوتې دې راکړې نو تسبیح تی جوړومه د مکتب استاد واوره موسیقار تا ته وایم خپل بچی به راولمه فرښتې تی جوړومه د مکتب استاد واوره موسیقار تا ته وایم خپل بچی به راولمه فرښتې تی جوړومه او هلو ته غزل مومندې ستا بچي زما سره دي هلو ته غزل مومندې ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې تی جوړومه مننه جی هلو ته غزل مومندې ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې تی جوړومه دا بیخي تازه شعرونه دي را صدرې چې خلک یې لګیاو تر سپوږمۍ یې رسایي کوله خلک لګیاو تر سپوږمۍ یې رسایي کوله مونږ ایله د تهمتونو صفایي کوله خلک لګیاو تر سپوږمۍ یې رسایي کوله مونږ ایله د تهمتونو صفایي کوله او هغه سړی چې درانه درانه بوټان درلوده هغه سړی د دماکو دوکانداري کوله هغه سړی چې درانه درانه بوټان درلوده هغه سړی د دماکو دوکانداري کوله او ستا په بنګړي باندې مې وینې کړو تندې ومنه بیا مې له دغه وینې ځان له سیاهي کوله غزل دی راسه چې سولې ته مې لیکلی و چې جنګ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي جنگ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي سوله دی ناوي شي په مخ دی ورته چک ولګي جنگ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي سوله دی ناوي شي پر مخ دی ورته چک ولګي یاران دی دومره په شدت یو بل ته غاړې وځي چې سای ماته شي او ملا کې هم څک ولګي او تاسو د شوي جنگ تاوان په یو بل واړولو زمونږ هم د وره کورونو دي درک ولګي او زیان خو به هلته وکړې یاره چې مقتول هم ته یې کړه دې هم د یتیمانو پاټک ولګي او دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې غزله نن دې اتڼ هم په دې سړک ولګي